السلام علیکم دوستانو، په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم که چیرې ستاسو موبایل ستاسو د ماشومان په لاس کې وي او تاسو د یوټیوب ویډیوګانې هغوی ته ښکاره کوئ، تاسو غواړئ چې دغه کوم ماشومان چې دي هغه د موبایل کوم بل ځای ټچ نه کړي یا بل کوم ځای ته لاسرسی ونه لري، صرف د یوټیوب هغه کوم کارټون چې دی هغه وګوري. نو تاسو ته زه به داسې یو ایپ وښیم چې هغه ستاسو ماشومان چې کله ستاسو موبایل استعمالوي هغه به صرف دغه ویډیو ګوري د یوټیوب ده او بل شي باندې به کار نشي درلودلی. نو تاسو را اول ډول په کار دی چې تاسو اول ځل پلی سټور خلاص کړئ. پلی سټور چې کله تاسو خلاص کړئ دلته به تاسو یو ایپ سرچ کړئ، ټچ ډیسیبل. دغه ټچ ډیسیبل د کوم دویم چې دی په د پلی سټور کې دا به تاسو کلیک کړئ. دا ما مخکې انسټال کړی، تاسو زه به صرف دلته اوس اوپن کړم، تاسو به د بعد کې اوپن کړئ، اول ځل به انسټال کړئ. دا زه اوس دلته اوپن کوم. دا چې ما کله دلته اوپن کړئ دلته به زه دا الاو دا بر کلیک کوم. دلته موږ ته نوټیفیکیشن اکسس غواړي، دا به زه د ټچ ډیسیبل ایپ په کلیک کوم، دلته به دا اکسس ورکړم. دا به موږ تاسو ته یو 8 سکینډه ودرېږو، بیا به دغه آیم اویر اف د پاسبل ریسکس دا به پر کلیک کوم. دلته وزه کلیک کوم او اوکې پر وم. دا چې ما کله کلیک کړي اوس به راسو بیا به یو بل پرمیشن غواړي، آیلاو به کو. اوس بلته راسو ټچ ډیسیبل کوم ایپ چې دی هغه به موږ تاسو پیدا کړو. دا ټچ ډیسیبل ایپ دی، دا آیلاو ډسپلی اوور د ایپس، دا به موږ کلیک کړو. دا چې موږ ته کلیک کړي اوس بلته دا کار شروع کړي، ویني سٹارټ سرویس. دا چې کله موږ سٹارټ کو تاسو د خپل مطابق یو پاسورډ ورکړئ. زه خپل دلته ورکوم 2 ورکوم. بیا دا کوم پاسورډ چې دا زه 2 مال ځلې کنفرم کوم. دا چې ما کله کنفرم کړئ دوستانو اوس به راشي چې دا څنګه کار کوي. چې کله زه دا سکرول ډاون کوم دلته به زه دا لاک ټچ وم. دا چې کله ما کلیک کړئ اوس به چې زه وګورم دا سکرین کار نه کوي. او بیا چې کله دا دویم ځل تاسو ختموئ تاسو به صرف راسئ دلته به دا ان لاک ټچ به تاسو کلیک کړئ. کوم پاسورډ چې تاسو ورلګولی دی هغه به تاسو کلیک کړئ، ډایل به کړئ او بیا به اوکې کړئ. دا چې کله اوس تاسو اوس د پاسورډ دغه چې دی هغه نارمل کار کوي. او په دې کې یو بل داسې شی دی چې هغه کې بلو لایټ فلټر دی. په بلو فلټر کې د تاسو دا چې کله کلیک کړئ د دې دا سکرین کوم دغه چې د ژر رڼا چې ده دا تاسو ورزیاتوی او کموی سي. دا په دې خاطر ښه ده چې کله تاسو موبایل ډېر زیات استعمالوئ او ستاسو پر سترګو باندې د موبایل کوم رڼا چې د بلو لایټ چې ده دا بد اثر پرې باسي. نو تاسو په دې باجه باندې دغه کوم د سترګو دغه چې دی ټینشن چې دی هغه ختموی یا کموی سي. او په دې کې یو بل داسې شی دوستانو، یو بل داسې فیچر دی چې هغه بلیک سکرین. دا چې کله تاسو کلیک کړئ تاسو سکرین چې دی هغه بالکل تور واوړي، چې تاسو موبایل د بل چا په لاس کې یا د ماشومان په لاس کې هغه به کوم بل شي باندې کار نشي درلودلی. چې زه اوس دویم ځل دغه کلیک کوم دغه بلیک سکرین چې دا پر موبایل باندې دوه واره دا ګوته ټچ کوم دا به خپله بلیک سکرین به لرې سي. دا د دې پاسورډ دی. او په دې کې که چیرې تاسو یو ماشومان ته یو ویډیو ښکاره کول غواړئ نو هغه به داسې که چیرې هغه یو تاسو غواړئ چې دغه ماشومان بل شی ونه ګوري په یوټیوب کې، نو تاسو چې کله یو کارټون سټارټ کړئ په ویډیو د کارټون کوم ویډیو چې ده چې هغه بل شی ونه ګوري، نو په دې وجه باندې تاسو یو هغه صرف پر بلیک دغه باندې چې دی په دې ایپ په ذریعه باندې تاسو هغه یو شی باندې درولی سي. د ګوره زه اوس دلته زه کلیک کوم. دا چې ما کله دلته کلیک کړي اوس به زه راسم دغه لاک ټچ. دا چې ما کله کلیک اوس به چې دی دغه موبایل کوم سکرین چې دی دا باندې زه ګوته وم په دې باندې دا کار نه کوي، ولې چې ما دغه سکرین کوم چې دی دا ما لا کړی دی. نو تاسو هم دغه رقم کوئ چې نور ویډیوګانې دغه رقم چې ماشومان ته ورلکئ او بیا هغه ګوري او هغه بل شی نسي کتلی. نو په دې وجه باندې دا د دې افادیت چې دی دا ډېر ښه دی. دوستانو که مې ویډیو خوښه سوې د نورو ملګرو سره د شیر کړئ او زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. او که چیرې تاسو دا برته ختمول غواړئ نو دا به صرف تا دا به ووایي انلاک ټچ او صرف پاسورډ ورکړئ. اوس به دا ختم سي.